لسنی تاسو خپه شئ چې دا پښتانه یاد کړو چې پښتنو کې خو دا مسئله نشته، نشته پکې پښتنو کې اکثر دي، او د دې بازو دا پالتو خبرې سړی واوري که سړی تعجب کې لاړ شي، وي د دې خاوند به بیا خوري او څوک وي دا به پیسه کوي او څوک وي د دې بچي به داسې وکړي بیا او بیا به ستا دې کې سویم او څه کار دې دی که د دې بچي وخوري او که خاوند وخوري او که دی پخپله وخوري ستا په دې کې څه کار هغه نشتي. څنګه چې دا پلار د دې هلک پلار دی دغه شان دا د دې جنین پلار دی، څنګه چې دا د دې هلک ورور دی دغه شان د دې جنین ورور دی، دوی په یو بل حق لري. الله پاک رواج باندې رد کوي او دې ته ښه غوږ کولاو کوي وایي وری للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون دپار د سړو برخه د هغه مال نه چې پرېښی مور او پلار او خپلوانو وللنساء نصيب مما ترك الوالدان او د زنانو دپاره یې څه د هغه مال نه چې پرېښی مور او پلار والأقربون او خپلوانو مما قل منه او كثر دا غمال نچی لگی دا غین یا ډیری نصیبا مفروضا برخه دا مقرر کړی شوی مقرر برخی دا الله له طرف نه دی که ما ورته ګوتې نشو وهلی بله دا الله وی مما قل منه او كثر که ډیر دی مال او که لږ دی بس راشي وی مونږ به برخه ورکړی خو هغه مال د کروڑاو دی دا ښه دینداري ده که چېرته داسې لس زره پاټۍ لګي یا شل زره یو لاکه دوو پورې بیا به برخه ورکوو بیا مونږ مسلمانان یو خو که شی داسې کروڑاو ته لږ واوړي بیا برخه ډېره ده الله وی مما قل منه او کثر مال ډېر دی که لږ دی برخه ډېره ده که لږه ده دې کې ستا کار نشته نصیب مفروضه دا یسیدی مقرر کړی شوی د الله د طرف نه واذا حضر القسمه او کله چې حاضر شي تقسیم د میراث ته سبحان الله سه عدل او انصاف ولا شریعت هر چا له حق ورکړی دی دا عدل او انصاف تاسو د دنیا په یو بل مذهب کې نشئ موندی د دنیا په یو بل مذهب یعنی سبحان الله دا باچی روډونو ته راوځي دی مسلمانانو ملکونو کې هم روزي او یوروپ طرف ته خو اکثر وقتاً فوقتاً روزي وایي د زنانو حقوق په کار دي زمونږ په اسلام کې مسلمانان وایي د زنانو حقوق نه ورکوي الله اکبر دوی حقوق څه ته پدې شتي دوه درې خبرې دي بس یاره که دغه کار دې وکړو که بیا دا خلک دې روډ ته راووتو بیا زما نوم بدل کړه چې زنانه بهر ته راوځي لګړه توکړه دې ګرځي دې ته دې پوره اجازت میلاو شي چې دا د چا سره یارانې کوي د چا سره تختی د چا سره شپې تیری بس فقط قسم پرې ته خورم د الله په کور کې او د روجې په خوله چې د دې نه اخوا حقوق دوی نه یادی پوره دقې یو څو خبرې دي بس راشه حق نور څه ته وایي د پوره صورت کې د دوی بحث روان دی دلته الله وایي وایي څنګه چې د نارینه و برخه ده په میراث کې د زنانه هم شتي برخه که ډېره ده که لږه ده خو برخه به هغې ته میلاویږي دې ته عدل او انصاف وایي که ها اوس وګوره څومره مزیدار شریعت دی د خلکو د یعنی د شعور د خلکو قدر یې پکې دی اوس مال تقسیمیږي میراث تقسیمیږي الله وایي چې کله حاضر شي دې تقسیم ته أولو القربى واليتامى والمساكين خپلوان او يتيمانان او مسكينان داسې خلک ول رالو چې د هغوی پکې برخه نشتي خپلوان هم راغلي یتیمانان هم راغلي مسکینان هم راغلي نو سړی وایي چې آخر دا څه کیسه ده چې دومره خلک راغلي مال تقسیمیږي یتیم غریب هم یعنی امید دی غریب هم اخوا دیخوا کي خپلوان هغه چې برخه یې نشته هغه هم ناست فرزقوهم منه
نخراك وركي دويتا ددب مالنا. وقولوا لهم قولا معروفا أو يغوي توينا نرما. كديس وتوايهم جستاسو بكي برخة نشتي ببستا نرما بينا أسيدلتي وناشنا فايدة ده چکل مال تقسیمی گی یا دا مال سا خبر راشی نو دا واضح خبر راشی تک ازی که با یتیمانان و غریبانان تاوی گرا تاوی خودلتا اهم خبر آگا سا دا یو دا دا هر چا خواه که غریب و یتیم نو تاوی گرا تاوی اغوم سلی سلی تا گوری یا دیسی دا کار سلی کنه او معروفی نو دا اغا خواست تاوی گرا تاوی نو بلا فایده دا یاده که دا زن نکم عقل اوم جوروا چی دیسی تیم که و یتیم خواه که ولاد ده یا غریب ولاد ده و پوشده سلا ولاد ده و دا سنه چی تاوی دا دروازی بندی که خواه چی سوک را کاره نشی دا بازو دا طریقه ای ور بلکل بند که خواه چې د سره څوک راښکاره نه شي او لا دا پرېږده مال تقسیمېده یعنې بس څه کوي اوس ډوډۍ وخوري پروګرام دی یا څه ده که د غریبانان خلک خبر شو را ماتي چې زموږ به هم څوک ور بالکل لاک دلته لا ګول چې میراث تقسیم مقسیم نه دی که چېرته وړۍ وخوري زړه غټ ساته او رسول الله صلی الله علیه وسلم بلال رضی الله عنه ویلو بلال وی لگوه میریگا چه عرش والا بای پتا بندی داری زب تنکی میریگا داغ خزانی پرا خید نسوم را خیست شریعت ده برا دا دوی اسم میراس که حق نیشتی دا اللہوی لگ دیر والا ورکا نا او خبر چه و تا کینو هم پست خبراتو که خب باز خلق دا وی باز دا وی وی ویده دین مراد اگه خلق دی چی دا گوی پا میراس که برخشتی نبیه با دایت سنگ لگه نبیه مانه داشوا لکه اوس میراس تقسیمی دو دا پار خلق راجم شو او مشاران دا وی مشاران دا وی چی نلا فی الحال وقت دا تقسیمی دو مناسب نده یعنی منگ تاو بلا مسئله دا سبا بل سبا لک سبا رو کئی تقسیم بے کو اللہ وی سیدہ خدو کارو کا یو تدا خبر ڈیرہ پنرمو کا چی سید تقسیم بے کو بدماشی چگی چگاری دا منکے دویم لک سوال اور کا لک سوال اور کا کوئی ضرورت تے سید سبال بیا جاگا دوی دا برخو نتا او باسا بیا کرے چلی میراس تقسیم کو نو دا گتی بیا او باسا کم چی تا دوی لور کرے رے کونہ سن سوال اور کا وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا او ودي يريجي اغا كسان كچر تبريدي ورستو دخبل زان بچي كمزوري خافوا عليهم چيريجي باغوي باندي. سبحان الله دلتا وصل الله رب العزت خبره اغا چاته كي چي سوق دا ميراث تقسيمي یا دا چا سره یتیمانان دی طور تا دا خبر متوجه دا چی گورا دا اللانا ویریگا دا اللانا والیخش او ودی یریگی